سلام وخت مو په خیر سړی مشه دواډی رو مهم خبرونو ته خراغ لاست. افغان حکومت وی له پاکستان سره د سوداګرۍ پر لاس انتیا کار روان ده. افغان حکومت وی له پاکستان سره د سوداګرۍ په برخه کې ګڼ ستونزې حل شوې دي او د پاتې خندونو پر لمانځولو هم کار روان ده. دو افغانستان د سوداګر او صنعت وزارت وایي چې افغان سوداګرو دوی ته یو ویش ستونزې په ګوته کړې وې او دوی بریالي شوي چې ډیری یې لمانځه یوسي. د دغه وزارت ویان په واده احمدي وایي چې د وزارت نوې رهبري د افغانستان او پاکستان ترمنځ د ډډمنې سوداګرۍ د رامنځته کولو په برخه کې کار کوي. هغه وایي چې ژر به د افغان او پاکستاني چارواکو ترمنځ د سوداګرۍ د اسانتیا لپاره یوه بله غونډه هم وشي چې ډېری ستونزې به پکې ختمې کړل شي. پاکستان هم ویلي چې دوی له افغانستان سره د سوداګرۍ په برخه کې د ټولو خنډونو له منځه وړلو ته تیار دي. او عمران خان وایي جو بایدن د افغانستان په اړه د ټرمپ تګلارې ته ادامه ورکړي. د پاکستان لومړی وزیر عمران خان وایي هیله لري چې جو بایدن هم د افغانستان په اړه د ټرمپ تګلارې ته ادامه ورکړي. عمران خان په تازه څرګندونو کې ویلي پاکستان د افغانستان د سولې په مسله کې ډېرې همکاري کړې ده او تمه لري چې په دې برخه کې لا ډېر پرمختګ راشي. د ده په خبره د ټرمپ یو تر ټولو غوره کرده و چې په افغانستان کې د سولې پروسه پیل کړه او باید د لړۍ ته ادامه ورکړل شي. نوموړي ویلي افغان جګړه یوازې د خبرو له لارې د ختمېدو وړ ده، نو له همدې امله راتلونکی ولسمشر جو بایدن هم باید تر جګړې پر سوله ټینګار وکړي. هغه ویلي دوی د سولې په برخه کې همکاري وکړي. په همدې همکارۍ سره بین الافغاني خبرې پیل شوې دي، خو په افغانستان کې د تاوتریخوالي اوسنۍ کچه هم د جدي اندېښنې وړ ده. عمران خان یو ځل بیا له افغانستان سره د اړیکو پر پراختیا او پیاوړتیا ټینګار کړی دی. لیدونکو له ملتیا مننه. ښې چارې.